سلامونه او نیکی هلی میو منه دوستانو دی وهلک مور په وستر غاړندوا کله چې بخپل زوی پسې خونځي تورتله چې کور ته بوزي نو د خونځي هلکان به پرې ملنډې وخلې او پټ پټ به خندل یو ورځ د دې هلک یو ټولګیوال ورته وویل چې ستا مور ډیره بد ښکاري او نور ټولو ملګرو پرې وخندل هلک د دې بزې چې خپه شوی وی برعکس په خپله مور وشرمېدو یوه ورځ یې خپلې مور ته وویل چې نور ما پسې مکتب ته مه راځه زه در باندې شرمېږم خو هلک په مور ډیر ګرانو طاقت یې نه کېدو کله چې هلک غټ شو نو د لوړو زده کړو لپاره سنګاپور ته لاړو او څو کاله هلته پاتې شو او همالته یې ښځه وکړه اولادونه یې پیدا شول او ژوند یې ډیر په ترقۍ روان و د خپلې مور هیڅ فکر کې هم نه و حال دا چې مور یې همیشه خطونه ورلیږل خو زوی یې هیڅ احوال هم نه اخیست مور یې بالاخره مجبوره شوه او سنګاپور ته ورغله او هلته یې خپل زوی او لمسیان ولیدل خو زوی یې هماغسې په خپلې ړندې مور شرمېدو او بیرته یې ټکټ ورته وکړ او خپل وطن ته یې راولیږله زوی یې پس له څو کاله د یو رسمي سفر کار لپاره خپل هیواد ته واستول شو هلته یې د ځان سره وویل چې یو ځل به د مور لیدو ته هم ورشم ځکه هماغه ښار ته راغلی و کله چې خپل کلي ته ورغې نو خلکو ورته وویل چې مور دې مړه شوې ده خو ستا لپاره یې یو لیک پرې ایښی دی هغوی دا خط ده ته ورکړ زوی یې چې کله خط خلاص کړ نو مور یې ورته لیکلی و چې پر ما ډېره ګرانه زویه دغسې راباندې ګران وې لکه نن چې پر تا خپل اولادونه ګران دي حتی له دې نه هم زیات خو دا چې زما یوه سترګړنده وه ډېره بخښنه غواړم او دا چې د مکتب هلکانو او ستا دوستانو به په تا ملنډې وهلې هم بخښنه غواړم دا چې ته همیشه په ما شرمېدلې بیا هم بخښنه غواړم دا چې زما مورنۍ مینه او د محبت لمبې سنګاپور ته در وستلم او ستا ناوړه غبرګون مې ولید یو ځل بیا بخښنه غواړم ته تر ټولې دنیا په ما ګران وې کله چې ته پیدا شوې نو څه موده وروسته د شوخۍ او شرارت له امله ستا یوه سترګه خرابه او بیا ړنده شوه ما خپلې ټولې پیسې درباندې مصرف کړې او د هیواد مشهورترین جراح او ډاکټر ته ورغلم سو بالاخره مې خپله سترګه تا ته درکړه او ته بینا شوې خو زه ړنده شوم ته مې له ملنډو او ټوقو نه خلاص کړې خو ما خپل ځان د ملنډو او ټوقو سپو ته ورکړ ته مې ښایسته او ځان مې معیوب کړ دا زما لخوا تا سره زما د مینې او الفت نتیجه وه تر څو آینده نړۍ په دواړو سترګو ښه ولیدلی شي نو دا چې کلونه کلونه ته په ما شرمېدلې دغه اخري بخښنه هم درڅخه غواړم او ته مې زوی درباندې نازېږم زوی د دې لیک په لوستلو سره کمیز په ژړا لوند خیشت کړ او ډیر افسوس یې وکړ او خط یې څو سواره ښکل کړ مګر نور ډیر ناوخته شوی و د دې تریخ حقیقت څخه وروسته هغه د غرور له اسمانه د صمیمیت او انسان دوستۍ مځکې ته راښکته او د تل لپاره اصلاح شو دوستانو د مور پلار باید ډیر قدر وکړی شي او ډیر فخر پرې وکړی شي ځکه چې د مور د پښو د لاندې جنت دی او پلار د جنت دروازه ده ملګرو که دا قصه مو خوښه شوې وي او غواړئ چې تاسو سره نور هم دغسې له پند څخه ډکې کیسې اسلامي او طبي معلومات شریک کړو نو مهرباني وکړئ زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ ورسره خوا کې د ګنګرو نشان هم واخی چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو سره تاسو ته خبر درکړل شي او تاسو ترې ګټه واخلئ